ملګرو سلامونه او نیک هیلې احترامات مې ومنئ. نن یو ځل بیا ادبي محفل پیج نه تاسو سره مخاطب یو او یو ناڅاپي ملاقات مو نور سعید صاحب سره وسو. خواهش مو چې دنه خوندور کلام ریکارډ کو او تاسو ته مخامخ کو. دای به موږ ته خوندورې او خوږې غزلې وایي. نور سعید صاحب چې مکړوال سره تعلق لري او د پښتو ادب یو کښلی شاعر ده. اجه دغه یو څو شعرونه ادبي محفل پاڼې دپاره او شیرخیل صاحب دپاره چې ارشاد ستا په سپینه خوله انکار مناسب نه دی، ستا په سپینه خوله انکار مناسب نه دی، نه دی داسې یار مناسب نه دی، او چې وطن او قام ته زیان ترې نه رسیږي دی وطن داسې وګدار مناسب نه دی. مننه چې وطن او قام ته زیان ترې نه رسیږي دی وطن داسې وګدار مناسب نه دی. او شعر ده چې پښتونخوا کې که کوې د ګلو کر کړه، پښتونخوا کې که کوې د ګلو کر کړه د بمونو کاروبار مناسب نه دی. مننه پښتونخوا کې که کوې د ګلو کر کړه د بمونو کاروبار مناسب نه دی. او شیرخیل صاحب شعر ده چې نه دی داسې نه دی داسې نه دی، نه دی داسې نه دی داسې نه دی، ستا زما باندې گزار مناسب نه دی. او شعر ده چې څنګه چې تا سره سنگار مناسب نه دی داسې ما زړګی پرهار مناسب نه دی. مننه څنګه چې تا سره سنگار مناسب نه دی داسې ما زړګی پرهار مناسب نه دی. او زه بیمار یمه چې خورم یې نو رغېږم خو ته وایې تا ته انار مناسب نه دی. مننه زه بیمار یمه چې خورم یې نو رغېږم خو ته وایې تا ته انار مناسب نه دی. او زمانه نن سبا داسې د سیده، زمانه نن سبا داسې د سیده، نن سبا په چا اعتبار مناسب نه دی. یو څو شعرونه لنډ بهر دي چې سینه دې ستره ساته حوصله نه را ساته، حالات که هر څنګه وي ځان بس له شره ساته، حالات که هر څنګه وي ځان بس له شره ساته، او کور کې د امن په نوم بس یو کونتره ساته. او ځنې یارانو سره یاري تروره ساته، ځنې یارانو سره یاري تروره ساته، مینه ګناه خو نه ده یوه دلبره ساته، مینه ګناه خو نه ده یوه دلبره ساته. او یو نظریه صحیح ده ښه معتبره ساته، یو نظریه صحیح ده ښه معتبره ساته. او یو منافقت شه په عروج روان دی، بل خوا نفرت شه په عروج روان دی، غریب سړی څوک سلام هم نه اخلي، او جی دولت شه په عروج روان دی، غریب سړی څوک سلام هم نه اخلي، او جی دولت شه په عروج روان دی. دلته څوک جبر مخنیوی نه کوي لا قانونیت شه په عروج روان دی. مننه دلته څوک جبر مخنیوی نه کوي لا قانونیت شه په عروج روان دی. اول مو مړکي بیا غندنه کوي تش مزاحمت شه په عروج روان دی. مننه اول مو مړکي بیا غندنه کوي تش مزاحمت شه په عروج روان دی. او کم وطن کې خلک لوږې نه مري خو سیاست شه په عروج روان دی. مننه کم وطن کې خلک لوږې نه مري خو سیاست شه په عروج روان دی. او یو بل صفت باندې مو خوله خوږېږي یو بل غیبت شه په عروج روان دی. یو بل صفت باندې مو خوله خوږېږي یو بل غیبت شه په عروج روان دی. سیده خلک غلامي نه قبلوي جنونیت شه په عروج روان دی. سیده خلک غلامي نه قبلوي جنونیت شه په عروج روان دی.